یو غزل د خاغلی سهیل جعفر صاحب. ای خکلی یارا دا وختونه نور دی، ته مې غم نه یې، زما غمونه نور دی. یا خو غلط دی انتخاب د لارې، یا تر منزل پورې بسونه نور دی. ته خبر نه یې، زان خبر کړه په ژوند، خوبونه نور او تعبیرونه نور دی. ای د هجران زپلو خلقو واورئ، لا به نور جاړئ، لا آهونه نور دی. ملګری وی اوښکې آهونه همیش، په غم کې وینم چې خوندونه نور دی. د زړو دننه مړاوي زیړ رنګونه، بهر په خلکو موسمونه نور دی.